کار کوي تا ول سره نه تړل تا وين سوسته ول سره نه ما خلاص کلا نو دا نه د خلاص کړه هغه ما دا خپل ګور ول دا تاسو نه تړل دا بو ها بو ها پرفکت څه څه ونه څکې ما وای لا اله الا الله محمد رسول لا اله الا الله سبحانه وتعالى كنت من الصالحين اللهم ربنا اجعلنا حسنة وبلا شرط حسنة وقنا عذاب النار خليني أن يمحي مسرات ومن ذريات ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر للوالدين اتصل رب يقوم الإسلام اللهم أنت سلام ومنك سلام وإليك أرجو سلام هينا ربنا بسلام وأدخلنا على السلام وتعاليت يا ذو الجلال والإكرام بها طبيعي ارتيحك يا مالكو تستار لا شغورتي مالك يوني ممي أسي وسوا تا تا زمرا وصل وي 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 وش وارخ مش بتو بيجي ده دي ما لا وغامك وش برم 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 هم اك بوا ماكيا نكري توكيا خلا زندا باد اوكيا خلا زندا باد توكي خلا نماني ولاش تجي نه وای څنګه نه وای تاسو څنګه نه وای جلال خان زنده آباد نه تاسو نه وای امور شه دی د پلار مسته تاسو مو په جنو ګذرین دوه چا تا ور څه دې ګور دې تاسو مو خلاله الله پاک دې جنتونه نه لاګي مو دې ژوند دی لري چې دای تاسو مو کمانډو دا کمانډو اوکی ور کارا یکا بر کمانډو اوکی لکړی ټوکی دازمن خالارا دازمن غره بردا دازمن غه هیرو دا اوکنا چې دا شي هیرو غانه منګلرو ها ته ما چا چک ورک دا څه وبلل بر ته ما ورک لا د دې پر ځا پور څو پر باندې لږه سات کمه غره یو بدن چې چې یو هو په کمانډو اوکی نه چی چې هر شي ستاسو درد قراري هغه بنه ګولې ودرشه درد ګولې اوکي اوکي خلا اوکي خلاص مرو اوکي دا اوخنا ټوکي امر ورته نه ایستو دا به ټکې کنا ودر دوه ځان څنګه وای ورکشه دوه ځان څنګه وای پس کای ګوزونه ما چوي پیزا پیزا څنګه وینې نه ځه ریو پټ وینې نه ځه ډیر څه وڅکېنا او ستا ګوډی کې وا دوره کښه وا دوره کا دوره د کچې ټګ نه نه ځه پس کای ګوزونه باندې او کنا اوخه د کړي ټوکه دا مور شه دا ځای دا څنګه وای دا ځای دی پس کای ګوزونه باندې نه او ټکه بینه چې بچ بینه چې تاسو او کنه سیمټ باندې بس سیمټ یې لا څو دی زه دا ګاډی لا لسو وا هلو دور نورانی لول هر بلا دور ولا ګو غوتا بس خدا وي دا واره وي صاحب هاوه هاوه کو پر هاوه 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 خلا هاوه نه نه اب جوړ کو دی ته مور شه دی وداري کپڑے جوړي وګور خلځي وسازان کنه چې بنای جوړي ته وداري جوړي زما برابر اوسه چوي دا یې ورو دي نن پړې بخړې کې دا مر په کراچي کې راځو دا ټاګا سونه لګیا دا ته چاچی واړې سره ته دلته مې پړې ټوکړې پم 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 یا دا ته کې دا ما کو کنه په خل سره یې کنه اے زه ما ته خل نه کېلو یا دا ته چپاله کې دلی وخت لري دا ډېر وخت دی ډېر وخت پکې چې دا هغه ویني چې هغه پکې هغه څوک هغه بسغه فر نو خدای جوړ دي صرف خدای دی وګر دي زما هو لا هغه څوک وایي کنه هغه ویني دا که څوک یې مچ بدر دغه وسمې څه دروازه نه ده که وس پروي
Ya, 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 ya,